اوكي بليز بليز جايز دبل توب دخلك خنتر نواخلي شو جايز دبل توب اوكي بس انا بليز فما خينوم نوشتا دخلك بوش داسي فوق الاندر دي اوكي احمد اسي قربان بس اوكي هو مرودي وصل لي ومتطبيت لارا ان شاء الله ثانك يو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله او ميش تاتش مونج يو وقت ان شاء الله ديره بالدوار از مرياني تلبري لي وسي او دازل دي جامو من زلو وردا كريمي صاحب دبل توب اوكي بليز تول تول دبل توب اوكي تول ته داغه دا پاو غټه ما لايف نو شير کړه هم دلته نور حبيب رټي आवाज یو خان چیلنج دي دا ما ته چیلنج راکې دا دا وګو پیسکم او به صبر پیو جا کوو وګو پیسکم نن شپه خیر نشته لاړلې د تو نو ویلې چې ما سر دې شکولې غر کشوري لاړلې غر کشوري پره غر کشوري لا فلک شیا سومره ټارګټ ودا دغه دا فایره کزا ځه صحیح ده السيف او قلندر ستاسو دواړو نه قربان ډېره ډېره مننه داسې په ډبل کې ورته سکور هغه ورکې په ډبل کې ورته سکور ډبل ټاپ اوکي ډبل ټاپ نو سره حمد ستاسو اوکي ډبل کې وسالو ویلکم وسالو ویلکم برو زه یو بوک ته هم ولګوم یو یو سې سندر هو کې د چوي ده میوزیک ته ولګوم کی ولګوم السيف قلندر ډبل ده السيف قلندر ډبل ده دوستانو ډبل ده کچنه خانه ویلکم برو دوستان ما الته یو اغا چولې دی ا میوزیک میو چولې دی پلیز دوستان پلیز اغا زې ایز ایز ټول دوستان ورشه ها ناغه می یو ویډیو می هم چولې دوستان ډبل دی دوستان ډبل نور حبیب ته پلیز یواز مر نور حبیب دوستان ار ټایم ماستر پلیز نور حبیب ته نو یواز ایم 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 ار ویلکم برو دوستان پلیز گایز ڈونٹ لیو اٹ فور نور حبیب یواز پلیز پلیز منصف امرغه منصف څنګه ته خې دوستانو ډبل دا منصف ډبل دا قلندر او سب څه شوې ډبل دا ډبل کې ورته سنایپ وکړې ډبل دوستانو ډبل مس نشي دوستانو ډبل مس نشي منصف دوستانو حبيب مننه قربان قربان ځوانه بس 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 انده دې سکور غوښتل ها صبر وکوس راځي انده دې سکور غوښتل ها غوې تلې چارجینګ کوي زه اوس تابانه پنیشمنت وکم سم ده جلال ډیره مننه برو قربان ژوندې اوسې کی جلال یو مست ویلکم نور حبیب دوستان نور حبیب اکاونټ هم د سره پالو هکې دوستان پلیز پلیز اوس راش اوس راش اوس سلور پینځه دنه ګټران ما تر غلزه څه وکړم درو اسې کلندر اسې زیبا مکمل مخبه بیت شامپو مینځه صبر وکم بیت شامپو جلال مننه برو قربان دوستانو لښ کې ډبل ټاپ باندې کار وکړئ پلیز ټول ډبل ټاپ باندې دوستانو کار وکړئ پلیز یالا خیر منتوبې منسي اسې په قلندر سم شو خو سنایپ وګور نه کوي سنایپ نه کوي وګور هو نه ته سنایپ نه کوي کسکور وی مخ ته بزا سنایپ مخ کور مخ ته پښکو چې به سوې به کوا حساب صبر ولی ولات هم دوستانو لایو شیر کړی دی الریډي رضی لکه کرونه کې ان شاء الله رضی اسې قلندر ورکړ بازار اسيف قلندر منسيف مننه اور اکثر بازا ویلکم برو بخير راغلي بخير اور اکثر بازا مست ویلکم برو الله ته خراب شو بس هم دمرو صبر کوم دمره بد مشيدي و بس مسن يو سنايپ هم دمره بد مشيدي و بس هم دمره بد مشيدي و بس مسن يو کس خو پیدا شي يو سنايپ وکړي در حبيبه یو پرسته دوستانو ما یو ویډیو اچول دا پلیز کولای شي لاټ شي دوستانو زما ویډیو ته یو یو کمنټ وکړئ چې ویډیو فریو ته وګرځيږي او نور دوستانو ویډیو غني چې هم مار سنایپ نو ته پويږي سوکرا غي ته پويږي سما دي بيخي په تو بو تو وي یو د صبر کا زوف ولکه پويږي سوکرا غي فرید راغي قلار کینما فرید راغی تا پس جامی او مزه مخ کله مخ کی جامی او مزه تو سنایپ کوي سنایپ ولی کوي سنایپ مکوا کپشه تیمو کا تیمو کا خو مخ ته نسکور وکا ما سره کسان ناس ته زلیډ درکما ثانک یو فرید ثانک یو ثانک یو فرید ډیر زیات مننه دوستان ټول لار شي در سره فرید وقان زمری د در سره فالو کړی دوستان ټول دوستان تاسو ټول سلام علیکم سلام دا پاتې چې زه ولی ولاره نه ولم دا ولا کبل سګر چټک دی په زبر نه شپې سوق نشي کولای واخه بوس
بوس او رما وكشا زرمي درباني سوزينا ناسي من شي قلت لي زوي دشا زوي دشا تبلي وكارا زا مي شي قلت لي اي زرمي بدي درباني انا غورم شي جزا دار كما بوس خير دوي دشا خير دا كم ديس تايم جولي بوس جولي ده تاني سننش پر وي دشا ماري نشي قلت لي ننش راشا دا غا تايم راشا فريد پوي گئی دسی یو کس چې کېره ستره خره پر نجیګه کې قلندر مم دسی واسف هم لکه چوغې تللې چارجین کوي خو فرید چې شل قسم را سره فرید نه پاسیږي بوس یو خبر درته وکما کنه دې شرنج یو څه درته وایم تراشه ته یو ځل وګړه دغه د پردان خبر ته وګښې خبر ته وګښې یو څه درته وایم ها جولی د تنې سندن شپې ودی شنن شپې نشي ګټلې دا خیر دا ازره می دربانی بدیگی پنشمن نشم دربانی کولی دا سخت سخت ننچ زما پا ذهن گیدی ننچ پا خاصیم خیر نشتا ننچ پا مزما دا لاسا خیر دا ویدشا خیر ورسا ویلکم دوستانو دبل تپ نا کار وخلی انشاءاللہ تینکیو فرید تینکیو فرید سپیشل خطا فراغلاز سبیل آلات دیر دیتا کردی دی بچائیں سبیل ننچ پا نتلی گی اللہ تے بچائے بالکل ٹی تکڑی دی بالکل ہمیشہ بہار اللہ تے بالکل ٹی تکڑی دی ہر وقت فرید پاک لے اسے بھی ٹی فرید وینو نا اوشا بوس بوس دوسرا شا بوس او سو گراغ لو سڑائی ہو گرو عبداللہ شٹ اپ شٹ اپ ما ساتھ ویلی دی دا اس تا کوم گفٹر کلندر یا کوم نہ ماخس دے فرید تکڑا شا فرید ویلی کلندر ویلکم برو کلندر ویلکم فرید پختو کی رہتا ہوئی کہ پختو کی انگلیس کی سر با دی وگر دوام سر سر با دی وگر دوام سر با دی وگر دوام سر تینگر تینکیو فرید کہ آغا ڈبل چرا غیر پی ڈبل کی دکتا ویم خام چو میں ملی ڈبل سر دی گر دوام سر سر دی وگر دوام سر صحیح نا سبیلا راخه سبیلا وینونه دی سبیلا لز دنی وینونه را بانجو کرده سبیلا یو نه دوانه دی سبیلا لز وینونه دی راشا سبیلا رواولا عبدالله سر پیوزه و درگا پلیز سبیلا راشا فرید اوس جا سبیلا راشا که سرال تا گرد گیفتر دی سبیلا ام دا اوس چار سنیپ کمی سبیلا اگه گیفتر گرد دای ام دا اوس دبل دچ کوم سنایپ مو کی سبیلا اگه گیفتر گرد دای عبدالله سر پیوزه نور حبیب سر پیوزه و در اگه سر گیفتر گرد دای فرید زیورتا فرید زیورتا فرید اخو قوی کسان دی بل سنیپ مو کش دو برابر بیو زے باندې خو ټوګیدر بیو زے باندې ټوګیدر سبیل و زر لار شپ دل زر سبیل نور حبیبا لار جلا چې ډبل نه کار واخلې سبیل سبیل فرید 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 تو ډبل عبد الله ثانک یو فرید ثانک یو فرید نور حبیب فرید ډیر زمانه ډیر ډیر زمانه اے ډیر ګور سما کې ټرام باندې غرس ملرا گولڈر خرب چاہیے او ہو دا خو والا خطا نا خو بیت خطر نا خدا سریت تا تا خدا ایدا نا خاکی تو گیدر بزو خاکی گیدر یو کسنا ایز دا دیر ایز دا سبیلا سبیلا خا ایو سن لے سکور سکور لے سکور لے مساوی کے خیر کمنگ سنائف وہ کو ماتا ولی جو خا خالی سکور سر مساوی کے سکور بس درمانا فرید سره نشی که ولی تو چپ شلک چپ کی نا برو پیوزه بانده خالی سکور سکور سره برابر که سکور یو کس تیمه پریس دوستانو دیر کسان ناسی بروا سبیلا اخیر کس اکتول پیوزه بانده خا سبیل تایگر تا هم دی فرید سره عبدالله تا بیوار نه پریگ ده نور خبیبا یو کس دا دوستان طول دو فرید سره یوزه شی طول فرید یوازی ما پریگ ده مروا خوام دیر تکڑا تکڑا کسان دی مروا دا عبدالله صاحب زده دا فرید یوازی پرینک دی دوستانو نن شما سبیلا آواز دردی کنا فرید Thank you, Farid. Farid Zindabad. That tool recording should start. Marwa, please, snipe, okay? Together, Marwa, please. Nanj, please, together, go with Abdul. Pasa, Kiran Jami. Sabila, kash ke double ki lag darwa. Thank you. Tala kagali sham, you ti dalta. Farid Zindabad. Waksha, boss. Nesta war sara, ha, bro. Nesta war sara. Makhila, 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 سبیل رضی سبیل انشاءاللہ رضی جن زیبا مرا تخندے گا جن زیبا جن زیبا سکور پر جن زیبا یو زیبا دے علیکم سلام عثمان سے دوستان سلام سلام علیکم سلام نا
عبد الله مسافر عليكم. بول عبد الله فريد سمعت كبير عبد الله سنام بليز وثلاث ساعات عبد الله غد مروادة سرزي مروادة سرزي يوم فريد او ده خطرناك الانسان ده نا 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 بب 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 عبد الله مروان اي فريد تزمري فريد تزمري ثانك يو فريد دازل بفريد دي فنسر وغنزي دادي بتاليك يو غتو تداسي دسي داد استازورو عبد الله مروان نور خلاندا ولا بنا دا يو بس باني في شهر زبردست بس فريد يوازي هو كاف هو زبردست عبد الله تول دسان عبد الله دسر بالو كي بليز عبد الله دسان تول عبد الله دسان بليز بالي هم كه سان جونا هم ورته كيده واي يو شات اب يو شات اب يو تول دسان يو دسان تول تول عبد الله بليز عبد الله دسان دسان بليز جايز كو كاف هو عبد الله مروان نور حبيب دوستانو زه که ټول ته خبر نه تاسو ټول شي فرید در سره فالو کړی ټول در سره لاشي فرید زمرای د قلندر مر سره راغی بل زمرای تر څنګه راغی قلندر پلیز نن شپه فرید یوازې پرې نه کړی فرید د سی وړ کړی سکور دې خراب کړل مړ راغی ګا اسی زم سکور دې خراب کړل فرید څنګه ودرې ګا ولا زم سکور دې خراب کړل دا فرید یوازې د خدای ګناه ده زه شروع کا اخیری فرید دا ډیر مهم ده رضا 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 مایکوا لاړه شاغه در ته بختر ده کسان د پنیشمنت پنیشمنت کې برنه رانه خپه بشه پنیشمنت بسخت در کوم دلاله فرید وای دازل دی غټو زل لاړه شاغه زم دازل د غټو شیرات باران در باندې زل لاړه ما بای زل لاړه ما ته پاسه خپه کیږي خپه کیږي ولا خپه کیږي نه خپه کیږي پنیشمنت در سخته ولا خپه کیږي زم کومه کومه چیلنج در کومه چیلنج در فرید یو ځلې فرید یو ځلې کومنت کې درته ولیکي چې پلی کی کنه فرید پلی کما کنه فرید راته ولیکا فريد القلندر دواړه ورته پليک کنه صبر صبر فريد القلندر کمنټ وکړي فريد زما ګیمټرن وایي چې پليک پلی ټول وایي چې پلی دا اوس زما کسان صبر کولی کی فريد القلندر راته ولیکي فريد القلندر ټول وایي چې پليک ټول صبر وکړه ما تم ټول وایي پليک خو فريد القلندر کمنټ وکړي زه راځم پلی پلی زما ګیمټر وایي زما سره ټیم نشته له زی یلا صبر یلا پلی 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 فرید دسی یو کس دنیشی گتلی زد راشا ما تا لگ وقت راکا فرید یو از امپری نک دی قلندر لار نشی پلیز قلندر فرید پلیز لار نشی خا وی نگتی دا ننش پا دا دیر مهم دی دا کما او گتو پا ما پرشمنت که کدو گتو پا دوانی جامی پی منز مایتا قلندر یو از امپری نک دی چاکوا دیر خطرناکا کسان ایو دل خواه جانر از ما کومنٹ خوب گورا کومنٹ خوش شر میگا اب کومنٹ ہو کرم اب کم کومنٹ وکڑو چا تا دیو کس تا اب کومنٹ ہو کر برو فرید لار نشی خط زمرے قلندر کی چرتا لار پنشمنٹ دے پوکم درو بس بل میش کی بیا سکوئی کوئی بیا دیسا نوائی ما خدا یو میش کی پلیز کامان دوستانو ڈبل ٹاپ نہ ٹول کر واخلے خان نور حبیب یواز پلیز ما پری دوستانو چن نور حبیب یواز پات کی پلیز ٹول ڈبل ٹاپ ٹول وائی ایم آر ڈیرا دمن نہ بروج وندے دے قربان فالو کولو ارزق لری واقعا